خپلو موخو ته مې د رسیدلو لپاره غوره انتخابونو ته اړتیا درلوده. هغه لار چې ما مې خپلو غوښتنو ته ورسوي، هغه لار چې نه یوازې منزل ته ورسیږي چې خاطرې یې هم تل پاتې وي. مطمئناً داسې انتخاب د راګرځېدو لار نه درلوده، اما کومه لار چې مې ټاکلې خپلو موخو ته یې ورسولم. هغه لار چې زه یې تر دې ځایه راورسولم، هغه لار چې د ټاکلو ارزښت یې درلود. کاروان پوهنتون، قدرت، رهبری او راتلونکی.